بسم الله الرحمن الرحيم د شرق لوګل تلویزیون د قدر منو د دې کاردون کا السلام علیکم په دې هر چیرې روغ جوړ خوشاله اوسه کال اوسه دا نه خبر خبرونه دا په خبرونه کارته زه مارشال هم ورکړل کوم دوستان بیا هم هڅه کوم په سره اوسنۍ خبرونه کې په یو مهمه مسله بحث کوم چې په هغه فساد مخنیوي په برخه کې د افغان دولت پر مخته ده د خمر د تازه راپورونو لمسې چې د رونتیا نړیوال سازمان خبر کړ په 2022 کال کې افغانستان له یو سلو شپږاوي درجه څخه یو سلو 50 راکته شوی ده تقریبا درونتیا نړیوال سازمان هر کال سفر څخه خطر څلو پوری هر هیواد ته نمرې ورکوي شوخه سلاتیا هیوادونه دشي په دغه لیست کې دی او افغانستان په تیرو کلونو کې په ځانګړې توګه په 2020 کال کې په دغه نمبر کې یو سلو څلور اویا نمرې ترلاسه کړې یا یو سلو څلور اویا نمبر کې وو خو په اوس مهال کې له خمرغه دغه درجه یو سلو 50 راکته شوی چې په دغه تیر کال کې څلور شمرې ترلاسه کړې دي همدارنګه ویل شوی دغه سازمان هر کال دغه راپور جوړوي او پری او پتیرو کلو کې په 2018 او 2014 کلو کې د اداري فساد په برخه کې افغانستان له بده مرغه لخکي خو یا خطه خونه شپږم درجه هیواد چې په 2015 کې بیا دغه ځای د افغانستان دریم او یعنی د خطه خونه په دریم درجه هیوادونو کې شمیرل کېده اوس چې افغانستان له یو سلو اتیا څخه یو سلو 50 راغلی دی یو سلو سلو یو څخه 50 راغلی دی کوم داسې پرمختګونه شته او تر کومه حده پورې سړی ویلی شي چې دغه راپور دقیق دی ځینې شنونکي په دې باور دي چې په دغه راپور کې لام دقت نه کارونه دی اوس څه شی په اوس مهال کې چې پرمختګونه د اداري فساد په برخه کې شوي دي له دې هم زیات دي موږ په اوسنۍ خپرونه کې د راپور په دقت او همدارنګه پرمختګونو بحث وکړو نورې کوم لارې چارې چې افغانستان کولی شي د اداري فساد په مخنیوي کې ترسره کړي بحث کې راسره دوه درانه قدرمن شنونکي در یو ښاغلی استاد راز محمد فیضي او حاجي جمالدین ناصري له هر څه نه خپلو مېلمنو د سونو شو سره مشه خارج تاسو پیل کو استاد محترم تاسو راځو غواړم تاسو د راپور د دقت کړه بحث لري افغانستان له خمرګه له یو سلو سلور یا څخه یو سلو 50 تر راکته شوی نه سلیر شوم لري تر لاسه کړی دي په ټوله کې تاسو نظر د راپور څومره دقیق دی او لاسته راوړل څومره جدي دي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه علیکم تاسو ته د البته ستاسو د پوښتنې په ځواب کې باید تاسو ته ووایم چې دا د روڼتیا سازمان چې د ځینو هېوادونو کټګوري کوي او دوی ته نمرې ورکوي چې څومره فساد تود شوی دی او جوړ شوی دی له بده مرغه په افغانستان کې پخوا د فساد کچه لکه تاسو مخکې کومې خبرې کړې وې ډېره لوړه وه دریم درجه هېواد هم شوی څلورم هم شوی پنځم هم شوی 2015 کال څخه راهیسې 2020 کال پورې دوی د افغانستان د کچه په نړیوال لیست کې ډېره لوړه وه د فساد په اړه باندې کله چې د افغانستان اسلامي امارت واکمن شو هغوی له پیله همدا وویل چې موږ به فساد له منځه وړو رشوت به له منځه وړو ظلم او تیری به له منځه وړو حق به اقدار ته سپارو که چیرې موږ دقت وکړو او د روڼتیا دغه د سازمان دغه راپور وګورو زما په اند باندې په دې کې له عدالت څخه هم کار نه دی اخیستل شوی کله نا کله ځینې ډېرې لاسته راوړنې چې وي هغه ځینې نړیوال سازمانونه نه غواړي چې دومره په یو کال کې یا په دوه کالو کې چې د افغانستان اسلامي امارت دلته واکمن شوی دی دومره دوی خلکو ته انعکاس ورکړي خلکو ته دا وښیي چې اسلامي امارت په دې دومره لنډه موده کې دومره فیصدي د فساد له منځه وړله ځکه دلته خو چې دی شل کاله امریکا راغلې وه دلته مشت وه د امریکا په موجودیت کې چې دوی تل نارې سري د فساد وهلې چې فساد ختموو د فساد په اړه باندې هغوی یو قدم هم اوچت نه کړ لکه تاسو ته څرګنده ده کله چې جمهوریت موجود و او خدای بخیلي سرنوال چې لوی سرنوال و جبار ثابت چې څو مودې مخکې عمو دی د فساد پر ضد باندې د مبارزې په اړه باندې غیر پراخه کړه او ټول ولایتونو ته سفر وکړ لکه تاسو ته څرګنده ده په ښاروالۍ کې په سرنوالۍ کې په ګمرکاتو مستفیدونه چې مستفیدونه کې ډېرې فساد لري ونیول او بندخانو ته ویل حال دا چې هغه وخت چې دوی شوار ورکول د همدغه فسادګرو بیرته د خلاصون لپاره د جمهور رئیس نیول ته د ډاکټر عبدالله پورې او تر نورو چارواکو پورې وزیرانو پورې ناری سوري پیل کړي چې دغه پروسه باید ودرېږي او د خلکو د خلاصون غوښتنه کوله یعنی په هغه وخت کې د فساد لپاره
دوی چې ناری وهلي اسی تش په خولې باندې ناری وهلي، یعنی عملاً چې کله د جبار ثابت دی اقدام پورته کړ، جمهور رئیس هم په دې کې پاتې راغی او کابینه هم په دې کې پاتې راغله، په دې چې د ټول فساد جرړې اصلا د جمهور ریاست نه نیولې تر وزیرانو پورې، یعنی اراده نه وه په هغه وخت، اراده په هغه وخت کې ټینګه اراده د دغه د فساد د ایسته کولو لپاره نه وه. لکه مخکې چې د مالی وزیر تیر مالی وزیر زاخلوال صاحب چې په خپلو خبرو کې ویلو چې مالی وزارت اړوند ادارو کې د 1 لک روپو نه نیولې تر میلیونو ډالرو پورې د فساد په مالی وزارت کې شتون درلودل او دلته رشوت اخیستل کېده. نو الحمدلله که اوس موږ هماغه وزارتونه چې هلته په میلیونو ډالرو فساد موجود و، او که موږ د نن ورځې سره پرتله کړو، د مثال په ډول باندې د عوایدو له نقطې نظر پرتله کړو چې پخوا عواید څومره وو، په تېر نظام کې څومره عواید اوس موږ څومره عواید لرو، که چېرې موږ په پرتلیز ډول سره دغه عواید هم پرتله کړو، نو موږ ته به دا معلومه شي چې په افغانستان کې فساد څومره 80% او 90% نه زیات فساد له منځه تللی دی په ټولو ادارو کې. البته په ټولو ادارو ممکن ځینې ادارو کې ستونزې شته، ځینې ادارو کې به فساد موجود وي، ځینې ادارو کې چې دی د فساد لمن لا د مثال په ډول باندې شتون لري، خو د دې لپاره د افغانستان اسلامي امارت ژمن دی چې فساد بیخي جرلې د بیخ نه وباسي، لکه څرنګه چې تعهد یې په پخوا هم کړی و چې موږ به د مخدره توکو د قاچاقو پیرو پلورو کرل دا منع کړو، لکه په یو فرمان سره چې ټول یې منع کړل، او دا اوس په افغانستان کې د دغه قاچاقو پلورو پیر 0 درجې ته رارسېدلی دی. دغه هم لکه د فساد په څېر باندې افغانستان په لومړۍ استاد محترم تاسو مخکې اشاره وکړه، یو شمېر ادارو کېدای شي لا هم مشکلات وي، که په ټولیز توګه مشخص نه کړي، بحث راول کومې داسې ادارې دي چې لا هم ستاسو نظره د بحث ټکي پکې شته او کار ته اړتیا لري؟ د مثال په ډول زه چون مسلکي سړی یم او د مسلک په رابطه باندې باید وغږېږم، مثلا د لوړو زده کړو وزارت دی، پخوا پکې ستونزې موجودې وې، فساد پکې موجود و، اوس الحمدلله د فساد نه پاک دی. مثلا د معارف وزارت و د پوهنې وزارت و، په پوهنې وزارت کې حتی هر یو بس د معلم یو بس به په $1000 تر 1.5 زر ډالر پورې پلورل کېده، یعنی دا فساد و، دا داسې غذاب فساد و چې یوازې په ننګرهار ولایت کې موږ 1000 بستونه په ماغه وخت کې لرل د شرقي زون د شرقي زون د ننګرهار ولایت لپاره 1000 د معلمینو بستونه، حتی دا بستونه ټول پټ شوي، هغه دا بستونه اعلان ته ورنه کړل، بستونه ته څوک نه ګمارل. کله چې اسلامي امارت واکمن شو راغلل، د دغه 1000 بستونو لپاره اعلان یې وکړو، او دغه لپاره هم ښځینه او هم نارینه معلمین ونیول بدون د رشوتو بدون د خیرات د شفاف امتحان واخیستل شو، او د دغه فساد لپاره چې پخوا موجود و د پایټکې ورته کېښود. اړی باندې که استاد ښاغلی نظیر صاحب د ولسي استازي په توګه څومره خوشبین یاستئ دغه راپور ته چې په اصطلاح په افغانستان کې تازه راپور کې ویل شوي چې تقریبا د 180 هیوادونو په نوملړ کې 150 ځای خپل کړی، سره له دې چې په تېر کال کې یا په 2020 کال کې د غزې 140 یو کې څومره خوشبین یاستئ دغه راپور ته. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم استاد تعلیمی صاحب تاسو ته او د شک ټلویزیون اورېدونکو ته کارکوونکو ته السلام علیکم ورحمت الله. حلیمی صاحب چې زه څومره فکر کوم چې کله د غربي علماو او د اسلامي علماو له نظره په نړۍ کې درې څلور رقم حکومت دي، شاهي نظام ده او دموکراسي او سید رازیمی نظام او پخوا کې اسلامي نظام. د عمر د هو په وخت کې چې څومره فکر کوم او اوس څومره فکر کوم ډېر فرق لري. همداسې که اوس زه تاته ووایم چې د فساد مخه چې په دې 2 کلو کې نیول شوې ده، زه په سلو کې 50% څه کوي چې 1% هم خوشبینه نه یم، ولې چې د اسلام شرعي دعوه او اسلامي شریعت باید په دې 2 کلو کې موږ په سلو کې لومړۍ درجه باید په نړۍ کې وایو، ولې چې اوسوک د اسلام دعوه کوي او اسلامي نظام دعوه کوي او هلته اسلامي نظام حاکم وي باید د ټولو مخه نیول شي. یو شمه خیراسري صاحب استاد اشاره وکړه چې کېدای شي دغه راپور چې خپرېږي په دې کې لکه څنګه چې پرمختګ وي هغسې ښکاره نه شي، یعنی نړۍ په لوی لاس داسې نه ښکاره کوي چې اسلامي امارت په 1 کال کې دومره پرمختګ کړی دی، دغه مسایل هم کېدای شي په دې کې اوسي. راځم استاده، زه په دې سل فیصده منم چې ځینې غربي هیوادونه لکه کوم سازمان چې دا
هغه خبر کړی ده، کېدای شي هغې کې نیمګړتیاوې ولې چې دقیق معلومات ورته یم نه، خو ځینې ستونزې شته ده. بار بار وایمه زما دا ستونزه دا غږ د دې لپاره نه ده چې خدای نخواسته د دې نظام خلاف یم او د دې نظام یا مخالفت کومه. زه وایمه چې نسبتا په دې شلو کلو کې چې څومره قرباني د ملت ورکړله او څومره قرباني چې د امارت ورکړله، زه هغه ځای ما دردی او زه وایمه چې څه رقم چې ولس تاسو سره قرباني کړې ده او څه رقم چې په دې نظام کې تاسو شهیدان ورکړي، بیت هغې ته مو ګورئ او دې ولس ته مو ګورئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي و چې کله نه ده غټ چارواکي واړه چارواکي غټ چارواکي مقرری چې د ملګرتیا او د خپلولۍ نه نه ده استفاده کوي، هلته حتمي فساد وي. زه چې نن ګورمه یو څه ناڅه په سلو کې 50% فساد شته ده. فساد وجه دا ده چې زه د اسلامي امارت مشرانو ته وایمه، لکه څنګه چې دا مشران په دې ادارو کې او په دې بستونو کې دي، او هغه رقم ته دا ټیټ چارواکي نه دي. بل چې دا ټیټ چارواکي نه ده اصلاح شي، که یو چا جهاد کړی زه منمه قرباني کړې ده، زه وایم چې مستحق د دې یو چوکۍ نه وي، مهرباني دې وکړي، نه ده نظام کې نه ده، په هر وزارت کې بستونه شته، هغه بسته دې ورکړي چې هغه اردو بستی یا یو نظامی چې هغې نه دې استفاده ورکړي. زه وایمه که تا جهاد کړی د الله رضا د فرض ده کړی، دغه بس پرېږده، داسې چا ته بس ورکړه چې هغه لایق دې دي او دغه نظام پر مخ بوزي، که تر څو پورې دوی نه ده چې دې نظام او دې اسلام ته او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ده د سنتو په طریقه باندې لاړ نه شي، دوی کېدای شي ناکام شي. زه واضحه وایمه ولې چې تېر حکومت که زه دلته د هغې باس وارم، دیموکراسي ده فساد، دیموکراسي ده نه ده، ټول فساد ده. هغې ته هېڅ زه نه ده، زه غواړم چې په هغې حساب باندې ونه غږېږم، ولې فساد ټول پکې موجود و. نو زه په نور نړۍ کې اجي صاحب موږ دا پړه ولې په دیموکراسي ور واچوو؟ په نور نړۍ کې هم دیموکراسي شته لیکن فساد هلته نشته. دی فکر نه کوي مشکل په افرادو کې و، په دغه میکانیزم کې مشکل نشته. حلیمي صاحب، د دیموکراسۍ د هرې لارې نه چې وغواړي، هغوی غواړي ځینې سیاسي ګوندونه چې قدرت ته څنګه ورسیږي، هغه که د فساد د لارې نه وي، که د هرې لارې نه وي، هغوی ځان قدرت ته رسیږي. خو په اسلامي نظام کې بیا دا نه ده. اسلامي نظام کې وایي سیاست هغه ته وایي چې یو سړی د دنیا او د آخرت د عذابو نه خلاص شي. نو ډېر فرق ده. نو زه وایم چې د اسلام څوک دعوه کوي او د اسلامي د نظام دعوه کوي او د اسلام د قرآن د رسول الله سلام دعوه څوک کوي، باید هغه د رسول الله سلام په چوکاټ کې لاشي، د قرآن په چوکاټ کې لاشي. موږ نور نړۍ سره ځان نه مساوي کوو، ولې چې موږ دلته د قرآن دعوه کوو او د قرآن د سوري لاندې قانون چلو، باید موږ د قرآن د لارې نه، چې قرآن کې څه لیکل شوي یا هر چا ته حقوق ورکړل شوي، چې نظام څه رقم ته وي، لکه عمر رضی الله عنه، عثمان رضی الله عنه، ابوبکر رضی الله عنه چې څه رقم نظام چلولی ده، که د هغې 100% ته نشي چلولی، 50% خو یې وچلوه، 50% خو په هغې لاره لاړ شه. کله چې نه ده په نظام کې د غټ چارواکي نه وي، واړه چارواکي پورې نو ده ټول اداره شي، نو زه درته وایم چې بیا به انشاءالله فساد ټولو مخه نیول کېږي. او که چېرته یو وزیر د خپل نه ده پرسونل نه او د خپل خپلوانو نه او د خپل نه ده دوستانو نه کار واخلي، واضحه خبره چې فساد به راځي. خو زه چې څومره یینمه، دا زه د همدې افغانستان یم، په همدې عمارت په ساحه کې لوی شوی یم، کورونه مې دلته دي، زه داسې نه یم چې زه د یو بل ځای نه راغلم. زه چې ګورم دا درخواست زما مشرانو ته ده، زه وایم چې تاسې خپلې قربانۍ ته، خپل جهاد ته او د ملت وینو ته او دا ملت چې نه ده ګاونډي هېوادونو ته در په دره نه ده سرتور شو، نه ده سپینګیري زنانه زموږ نه ده د بې عزتۍ سره مخ شو، تاسې همغه ته وګورئ. زه وایم که تاسې 100% داسې اقدام وکړئ، زه انشاءالله وایم چې فساد به ټول افغانستان کې د منځه لاړ شي. زه وایم تاسې فکر وکړئ حلیمي صاحب، زه وایم چې یو مجرم، یو قاتل، یو د دې نظام نه ده، یو مخالف چې امیر المؤمنین یو څه رقم چې عفو اعلان کړی ده، ضرورت نشته چې خلک بیا نه ده تهدید شي، خلک نه ده د ستونزو سره مخ شي، خلکو سره بیا کینه او بغض شي. د هجرت په شپږم کال باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د بحران والی هغه کافر و. مثال زه ته ما چې کله هغه هلته لاړ، اسلام راوړ او مسلمان شو،
هغه والی د بحرین والی وټاکه د یمن والی شو زه داسې وایم چې هغه خلکو ته منلی وو زه وایم چې یو سړی نه د خلکو ته منلی د ولس ته منلی او پوهیږي چې د اسلامي عمارت خلاف نه باید دوی نن د مخالفت ونه کړي اوس هم ځینې ادارو کې شته ده هغه زه ګرموم نه هغه یو نصري زه غواړم بحث وکړو دا چې یو عموماً د عمارت پالیسي ده یو فردي مشکل دی موږ باید دا مسله واضح کړو په ټوله کې عمارت لکه څنګه چې وي دوی غېږه خلاصه کړې ده او هغه مسله یو د سیاسي پوستونو بستونو مسله دا مسله واضح ده چې عمارت خپل په لاس کې اخیستې ده وایي چې هغوی زموږ حق ده چې موږ باید سیاسي واګې په خپل لاس کې ولرو یو تاسو اشاره کوئ چې مثلا تهدید او تعقیر او ځینې حرکتونه هغه به ممکن فردي وي یعنی په ټوله کې د عمارت پالیسي څنګه ارزوئ تاسو په دغه برخه کې زه چې څومره فکر کوم حلیمي صاحب د عمارت پالیسي د ټول افغان دپاره نه ده غېږ خلاصه ده د عمارت پالیسي دا فرض نه ګڼي چې مثال نه ده که د تېر نظام خلک مې د عمارت پالیسي دا ده چې هغوی خدمت وکړي د هغوی غېږه خلاصه ده په ټولنه په دې نظام کې زه وایم چې غټ چارواکي چې کومه نه ده خوشبوني لري د ولس ته واړه چارواکي نه لري زه وایم چې د دې واړه چارواکو باید مخه ونیول شي لکه څنګه چې غټ چارواکي د ملت ته او د هیواد ته خدمت کوي او د هیواد نه د پرمختګ آل تلاش کوي باید واړه چارواکي وي یوازینی هیلت دا ده زما ستونزه او د دې ملت ته او د غټ چارواکو ته زه دا په جرات باندې وایم چې تاسو ټیټې ادارې نه دا اداره کوي کنټرول کوي که چېرته ټیټې ادارې تاسو کنټرول کړو نو زه وایم چې فساد ټول د منځه ځي ټولنه کې غواړم ایسه بله پوښتنه وکړو هغه ده چې کوم طرف ته روان یو موږ تقریبا شاوخوا یو کال اووه میاشتې کېږي چې اسلامي عمارت واکمن دی د پیله که دغه بحث راواخلو فکر کوي چې موږ اصلاح طرف ته روان یو که نه لکه څنګه چې تاسو د ولس د غږ د انعکاس په توګه خبره کوي چې ولس پریټه کچه مشکل لري باید اصلاحات رامنځته شي یعنی فکر نه کوي وروسته بل اصلاحات را روان حلیمي صاحب زه به داسې درته ووایم چې په دې تېرو بحثونو کې هم ما ویلي دي چې نسبت د یو کال نه دې خوا ته د اتلسو میاشتو کې ډېر ماشاءالله نه ده اسلامي عمارت او دا ولس نه ده دې ته خوشبینه سو چې یاره دا یو اسلامي نظام ده او دا غټ زه وړو چارواکو باندې نه غږېږم بیخي زه وایم غږېږم زه داسې فکر کوم چې اوس هم نه ده 50% فساد پکې شته 50% نه ده خپل او خپلوان 50% دوستان 50% نه ده دوستان راضي په یو اداره کې کینی چې دا د تیر نظام سړی ده په بد الفاظ یادې په بدو نه ده هغه یادې دا د عمارت د نظام هم نه ده په هغه نظام باندې هم صدمه رسوي په ولس هم صدمه رسوي ولې یو سړی تهدید شي ولې یو سړی نه ده که نه بد رد ویل شي زه د غټو چارواکو زه زما هیلت یم داده چې دا فساد د منځه لاړ شي زه داسې درته وایم چې 100% به نه ده ټول ولس د عمارت تر شا ودرېږي او اوس هم زه وایم یو خبره کوم حلیمي صاحب زه په دې خوشبینه یم چې لکه څنګه چې د 1300 میاشتو کې مخکې ملت کومه خوشبیني نه لرودله زه وایم چې اوس 100% ملت د عمارت شاته ولاړ ده او بیا هم وایم چې دغه ملت ته وایم چې دا 50 کاله تاسې ځورېدلې سئ ټکر شوي سئ لکه څنګه چې دا اوس دومره صبر د 1300 میاشتو که یو کال نور هم صبر وکړي انشاءالله دا ټول فساد به د منځه ځي او همدا ولس به نه ده د دې عمارت تر شا ولاړي استاد محترم تاسو راځو دوه ټکي چې ورته اشاره وکړه یو قوم خوري او خیشخوري په نظام کې دا شته دی وایي مقرري کېږي د اړیکو په کتو سره کېږي او بل چې دی په ټوله کې وایي تقریبا 50% اصلاحات شوي دي او قاطع عمل لام نشته دی لکه څنګه چې وایي شور مواردو کې قاطع چلند عمارت اعلان کړه مثلا دوی وایي چې د ښځو لپاره زده کړو شرایط برابر نه دي بند لیکن فساد هم لکه څنګه چې شرعي اصل دی هغسې لکه څنګه چې په کار ده بند شوی نه دی ستاسو نظر اساسي ننګونې څه دي عوامل څه دي چې لام نیمګړي په دغه برخه کې زه تاسو شاهد لرم علي صاحب چې یو ورځ یو چا وویل چې فلانکي اداره کې رشوت اخیستل کېږي ما ورته وویل ته ماته په ګوته کړه زه پوه شوم د دې سړي نیولو او حکومت ته په لاس کې ورکول وایي نه ماته بل چا ویلي بل چا ویلي ما له هغه بل سړي چې تا ته ویلي هغه ما سره مخ کړه چې زه یو چارواکي ته لاړ شم ستا شکایت ورته وکړم ګریوان ورته سیري کړو او تر څو پورې د دغه فساد مخنیوی وشي د دې مخنیوی چې ګوره که یو څوک د رشوت ځای او رشوت اخلي که زه رشوت ورکوم زم ګناګار شوم څوک چې رشوت اخلي او خیانت کوي دم ګناګار شو د دې مخنیوی باید زه ته وکړو که چیرې مونږ افغانان په مجموع کې ټول افغانان په رښتینې سره خپل نظام ته ژمن شو او د هر یو فاسد پر ضد باندې لاسونه پورته کړو ناره کړو چې دغه خاین دی دا غل دی دا فاسد دی د رشوت اخیستی دا خیانت کوي دا غلا کوي زه فکر کوم چې اسلامي عمارت غوږونه خلاص دي دوی اوري د ټولو
خبرې به واوري. اگر مقرري کې هغه څه پام نه کړي لکه په څنګه چې تقرر کې، بله په تقرر تقرر کې یو خبره د کومه مونږ که داسې ووایو چې سل فیصده مونږ باید پاکه اداره ولرو، دا اوس مهال ناممکنه ده. مونږ لا تر اوسه پورې دا اوس مونږ ته دښمن ګوته په ماشه ناسته په سنګر کې، دا اوس دښمن مونږه آرام او سکون ته نه پرېږدي. دا اوس خپل ټول بهتانونه د د د د د د د بهرنیو ترهګرو نه نیولی دی، هغه ټول په مونږ راتپي. حال دا چې تمویلوونکي، ځای ورکوونکي او او رالیږونکي ټول هماغه هېوادونه دي چې دوی سپورټ کوي، خو په مونږ یې په هغه د افغانستان اسلامي امارت باندې دا راتپي. یعنی که چیرې مونږ لږ څه دقت وکړو، او لکه د مخکې چې ورور اشاره وکړه، صبر وکړو، یو کال نور هم زغم وکړو. لکه مخکې چې ما ویلي چې یو کار مونږ زغم وکړو یو کال، نو انشاءالله تغییرات به رامنځته شي. لکه دغسې قاطع د یو شي په ضد باندې مبارزه کول، که چیرې وویل په دې دوو برخو کې خو ډېر قاطع پرېکړې وکړې، یو دا چې د دغه پر ضد باندې د تریاکو د مواد مخدر په ضد باندې دغه پرېکړې ډېره قاطع وکړه، بل د فساد په ضد باندې هم داسې قاطع پرېکړه کړې ده. که مونږ ووایو چې زموږ ټول ادارې داسې پاکې او شفافې ادارې دي، یا ټول ادارو کې طالبان موجود دي، یا ټول ادارې کې پخواني خلک موجود دي، دا به د انصاف نه لرې. مګر راست کړي ادارو کې خو طالبان یا امارت استازي دي که نه دي؟ نو یو څوک چې غلا کوي، اوس د مثال په ډول خاروال صاحب دی، خاروال مثلا طالب دی، یو مامور د خاروال خو طالب نه دی، یو مدیر د خاروال خو طالب نه دی. نو که چیرې فساد دغه مامور کوي او یا دغه مدیر یې کوي، نو دا خو خاروال پورې تعلق نه پیدا کوي. ګوره په دې خو نه شو چې هغه په راس کې دی. استاد په ټوله کې غواړم علمي بحث را سره وکړي، عوامل د فساد څه دي؟ د افغانستان جغرافیه او همدارنګه د افغانستان داخلي او کورني وضعیت ته په کتو افغانستان کې اساسي عوامل څه دي چې فساد کوي؟ اصلي عوامل په تېر نظام کې چې دغه موږ ته په میراث را پاتې دی کې څلور عمده عوامل لرل. لومړی دا چې هغه اشخاص او افراد چې د بهر نه راغلي وو دلته، او دلته مې شوي وو صرف د چوکۍ لپاره راغلي وو، دوی د فساد اصلي منبع دا خلکو. لومړی دوم دلته فقر ولګه بله منبع ده. یو چاته چې د مثال په ډول باندې مامور د دولت اوسي او هغې دپاره کافي اندازه معاش امتیاز ورنه کړی شي، هغه خپله فساد ته لار کړه. دلته یو شی استاد، تاسو شاهد اوسئ جمهوریت کې تر ټولو لوړ معاش قاضیانو اخیست، څارنوالان غټ معاش هغوی اخیست، 70,000 80,000 او تر لکونو پورې معاش هغوی اخیست. د فساد هغه اساسي محور هم هغوی وو، که هغوی جدي کار کړی ممکن په نورو ادارو کې د فساد مخه نیول شوی وي. ما خو مخکې اشاره وکړه، هغه کسان چې هغوی په دغو لوړو پوستونو باندې مقرر شوي وو، د هر څه د مخه هغوی خپله فساد کې اخته کسان وو، هغوی پیسې ورکړي دي. ما مخکې د وزیر صاحب خبره مې تاسو ته وکړه، زه خلوت څه خبره چې د آر یو چوکۍ د 1,00,000 ډالر نه نیولې تر 1,000,000 ډالر پورې خرڅ شوي. همداسې چې قاضي به مقرر دی، هغه قاضي پیسې ورکړي دي. دغه پیسې چې ورکوي یو معلم چې 1,000 ډالر ورکړي، دا معلم به د شاګرد نه څه شی وانخلي؟ حتمی اخلي، حتمی د فساد زمينه خو دلته خپله دغه د پیسو ورکړه، چې کله پیسې ورکړل شوې خپله د فساد لپاره زمينه برابره شوه. یو څوک چې یو چا تقرر په پیسو باندې کېده، آیا دغه د تقرر چې دی د 60,000 افغانۍ پورې، د مثال په ډول زر ته مثال در کوم، په مصروفیت کې ښه بس 60,000 افغانۍ معاشو، یا 22,000 یا 25,000 افغانۍ معاشو، خو د دې نه به د 5,000 نه تر 10,000 ډالرو پورې غوښتنه یې کوله. د دغه لا ډېرې پنځم بس دپاره، پنځم بس دپاره، او 10,000 ډالر غوښتنه چې کړې وې، نه لکه افغانۍ څو کاله معاش باید دا واخلي 25,000 له قراره چې دا نه لکه 10,000 ډالر پوره کړي. خپله د زمينه د فساد برابرېدله. دلته که چیرې مونږ یوازې دا نه چې مونږ ګمارونو ته، مونږ څوک چې په ګمارونو کې په واک کې راځي او د ادارې په راس کې راځي، د هر څه د مخه دا باید مسلکي سړی اوسي. دا مسلک هم ګوره ډېر مهم دی. که چیرې مسلکي سړی اوسي او مسلک ته ژمن سړی اوسي، دی خپل د ادارې منیجمنت کولی شي. مګر دغه اصل ته پام شوی دی استاد عثمان؟ نه، متاسفانه په ټولو نظامونو کې دی اصل ته پام نه دی شوی. که چیرې مونږ دا اصل له پامه وغورځوو، بیا به فساد اوج ته رسېږي او بیا به فساد. ډېر مننه کوم. ای سبیا هم د یو ولسي استازي په توګه، په اصطلاح د یو قوم غړي په توګه باندې، څه ډول میکانیزم کولی شي په اوسمهال کې د افغانستان د فساد دغه شته کوم تاثیرات چې دام له منځه ویسي؟ حلیمي صاحب، تاریخ کې چې څومره فکر کومه نظامونه ډېر دي،
یو نظام دام دا وای چې هغه هیواد کې چې یو سړی اداره کوي بهترین نظام به وای په هغه هیواد کې، لکه څنګه چې امیر المؤمنین د ټول امارت نه دا ولکه د افغانستان ټول لاس کې ده، هغه غوندې چې د ده په لاس کې ده دا نظام په هغه سیستم باندې نه ده روان. زه واضحه خبره کوم، که چېرته اسلامي امارت او څنګه فساد د منځه وړی شي او ولس لاسته راوړلی شي، نو خالیګه دا دي چې غټ چارواکي چې کوم وزارتونه دي هلته خو نه ده، د وړو ادارو کار ده، واړه ادارې ځي هلته. مهم دا ده چې ولس د چا نه تنګیږي او ولس ځورېږي، هغه ادارې باید کنټرول شي، لاندې ټیټې ادارې باید کنټرول شي. یو څه چوسه اشاره کوي ورته، هغه چې ولس باید مراجعه وکړي. مثلا زه دې شي ته راځم، زه وایم چې تر کومه پورې به نه ده دا ولس نه ده د فساد ته ورځي او نه ده مراجعه به کوي. دا اسلامي امارات مشران که چېرته نه ده واړه خلک ونه ګماروي، هغوی صلاحیت د دې یا نه ده د دې وړتیا ونه لري په ادارو کې ونه ګماري، او دې ته ونه ګوري چې ولا د زما یو هغه ده د درګی مشر د جهاد یې کړی، قرباني ورکړی، ورور یې د لاسه ورکړی، پلار یې د لاسه ورکړی، نه ده خور یې د لاسه ورکړی، مور یې د لاسه ورکړی ده، زه یې مسیح ده، دا هر څه یې کړی دي. هغه افتخار چې په هغې دنیا کې ده ته ده هغه ښه ده، که هغه افتخار نه ده چې ده ته یو اداره ورکوې یو نه ده پس ورکوې او صلاحیت د دې نه لري، دا کنټرولولی نه شي او بیا په فساد اخته کوي، نو د عذابو باندې په عذاب یې ککړی، دا به ښیي که همغه افتخار چې ده ته نه ده کوم افتخار پاتې شوی هغه به ښیي. دې ته نه وایي چې فساد نه ده چې ته رشوت ورکړه، دا خو فساد نه ده، دا خپل فساد ده چې یو شخص په اداره نه پوهېږي، د ولس ستونزې سر ته نه شي رسولی، دا فساد ده. کله دې ته فساد وایي چې یو مشته د ولس خلک راځي ولاړ یې نه ده او تر سهار نه تر ماښامه پورې او دی نه ده د دې ولس خدمت کولی نه شي، دا فساد ده. کله فساد خو هم دې ته وایي، همدغه خلکو نه نه ده که نه نور خلک استفاده کوي، څه رقم رشوت واخلي هغه به په ځان نه پوهېږي، ده به اخي شی تور به دا سړی زویم، داسې خلک باید وګمارل شي چې دا ولس نه ده د دوی نه نه ده خوښمن سي خوشبینه سي د دې عمارت شاته ودرېږي. که چېرته په اسلامي عمارت کې نه ده نظامي محکمې نه وای، نو اوس به نه ده زه درته وایم چې تېر حکومت نه به هم فساد ډېر و. یوازینی نه ده نظامي محکمې دي چې ته مابس ته لاړ شي ټول نظامیان پکې پراته دي، ورشه وګوره دومره نه ده د ولس خلک نه ده په مابسو کې نه ده پراته لکه نظامیان چې پراته دي. همدغه وجه ده زه دا د اسلامي عمارت دا یو ښېګڼه زه ګڼم د ولس دپاره او د نظام دپاره، ژمنتیا شته سل فیصده شته. که چېرته دغه نظامي محکمې دوی مخه ونه نیسي، نو زه درته ما درته څه ویلي چې د هغې تېر حکومت نه به فساد اوس دلته ډېر زیات و. زه ولس خلکو ته وایم که ډېر یو اداره کې پازابېدلې، ډېر یو اداره کې تهدید درې، ډېر اداره کې نه ده که نه چا د تاثیر لاندې راوستی، په اسلامي عمارت کې دا نشته. ده اسلامي عمارت لکه څنګه چې مشرانو هدایت کړی ده همغسې نه ده شته. زه درته هم د جنایي بخش معلوم ده، د حقوقو بخش معلوم ده، د محکمې بخش معلوم ده، همداسې نه ده. هر یو د اداره ځان ته لري، هیڅوک نشي کولی چې د خپلې ادارې نه نه ده که نه سرغړونه وکړي. که چېرته یو سړی تهدیدوي، زما ولس ته داسې غږ نه چې تاسې د عمارت نه مه خفه کېږئ، عمارت دې دپاره نه ده ځان ته نظامي ارګانونه لري، تاسې مراجع شئ هلته، دقیق نه ده په عریضې وکړئ نه ده، دا فساد مخه چې ولس ونه نیسي عمارت نه شي نیولی. زه وایم چې ولس عمارت د دې دپاره نه ده نظامي محکمې لري او باید نه ده شکایت وکړي خلک، دا دې نه وایي چې عمارت ما سره ظلم وکړ، یو سړی به نه پوهېږي نه ده، تاسې هلته اداره لري هلته لاشئ. زما خواهش دا ده نه ده د مشرانو نه، زه وایم لکه څنګه چې ولس در په دره دا 50 کاله شوی ده باید د دې مخه ونیسي، نور باید د دې ولس نه ده راځم. دې ته یو خبره زه وایم، کوشش دی وکړي د اسلامي عمارت مشران لکه څنګه چې نه ده دا هیواد نه ده کوشش کوي د یو هغه طرف ته نه ده د هیواد نه ده، لکه څنګه چې په نړۍ باندې په رسمیت وپېژني څنګه چې دا هیواد ته خدمت کولی شي. زه وایم کوشش وکړي چې تاسې نه ده دا ټیټ چارواکي چې تاسو سره نه ده جهاد کړی ده قرباني ورکړې ده د دوی نه ده مخنیوی په دې ونیسي، نور بستونه شته وګي داسې خلک راولي چې د ادارې کنټرول وشي، ولس سره مینه استاد حل لارې څه دي ستاسو نظر څنګه کېدلی شي موږ د ولس زړه په واقعي توګه خپل کړو د اوسني حالت څخه بېخي ووځو چې هېڅ د فساد هغه جرډه په افغانستان کې نه اوسي؟ د افغانستان اسلامي امارات لپاره پکار دي چې د فساد ته چې داسې تعهد یې کړی دی دې ته لاژمن شي. هغه ادارو کې چې فساد موجود دی او خلک اواز پورته کوي او وایي چې په دغه ادارو کې فساد شتون لري،
د افغانستان اسلامي امارت ته په کار دی چې جدي برخورد ته دغه ادارو سره وکړي. اس فسادګر باید په خپلو چوکیو باندې پرېږدي او د هغې چوکۍ ترې واخلي او حتی زندان ته ولیږي. یو دوم، د افغانستان اسلامي امارات د جمهوریت پر مهال باندې هم د فسادګرو په اړه باندې دقیق معلومات لرل. ځینې کسان چې فتح وشوله، د افغانستان اسلامي امارات واکمن شو، د هغو فسادګرو په اړه باندې دقیق معلومات لرل چې په افغانستان کې په فساد کې ککړ وو. همدا لامل و، یو لامل دا و چې هغه فسادګر چې کوم موجود و، ځینې په تیښتو بریالي شول او ځینې چې دی د دندو نه یې ګوښه کړل. هغه فسادګر چې و د دندو نه یې ګوښه کړل، خو ځینو هغه ټیټ پوړي چې کوم وو، هغه د دغه خبره چې د 1000 افغانۍ او د 15000 افغانۍ غلو، هغه غلو کې زما په نظر باندې ډېرې کې اصلاح راغلې ده. زما د ځینو کسانو سره چې په همدغه فسادي ادارو کې کار کوو رشپت یې اخیسته، ما ورته وویل چې واله که تاسو پخوا رشپت اخیسته نو اوس څه کوي؟ ویل اوس خو چې اسلامي امارت راغلی، موږ ژمنه کړې ده چې موږ به 1 روپۍ 1 ټنګه موږ به رشپت نه اخلو، غلا به نه کوو، او موږ د افغانستان اسلامي امارت ته ژمن یو. یعنی د دې نه معلومیږي چې دلته اصلاح رامنځته شوې ده او درګرده په اصلاح باندې کار کېږي، خو یوازې موږ په دې باندې چوپ کېنو چې افغانستان کې بیخي فساد نشته دی او راځي د فساد جرړې د دې ځینه ټولې شولې. نه، فساد لا شتون لري. فساد د څه معنی لري؟ لکه د سرطان ناروغي، دا چې د اصل منبع نه وچ نه کی او د منځ یې ونیسي، دا جرړې را په افغانستان کې شتون لري. د دې جرړې د سرطان ناروغي جرړه، د فساد جرړه باید د اصلي منبع نه مخکې تر څو پورې افغانستان کې فساد په بشپړ ډول سره نړۍ منه کوي. د سیاسي رسولونکو ښاغلی استاد راز محمد فیضی او قومي مشر رسولونکو ښاغلی سید جمعالدین ناصر له تاسو څخه خبرګان ته د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اړوند مو د اوسنۍ خبرونه تر راتلونکي بل نوې خبرونه چې بیا ستاسو په درنه خدمت کې حاضرېږي. تاسو په لوی متاسفم د لاس پاره خوشاله سوکاله اوسئ. الله مو مل شي. د شرق تلویزیون ټولې خبرونې په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او په زړه پورې خبرونه وګورئ.